د نیوز پریچ چینلیدونکو السلام علیکم سړی مشه په مکړی سو تازه لاندو مهم خبرونو ته پاکستان یو ځل بیا وایي طالبان له خپل خوخې نه شو راګرځولای. پاکستان یو ځل بیا پر طالبانو د خپل نفوذ خبره رد کړې او زیاته کړې ده چې اسلام آباد اوس پر طالبانو هغومره نفوذ نه لري او نشي کولی پر یاده ډله هغه څه ومني چې نه یې غواړي. د پاکستان د ملي امنیت سلاکار مید یوسف چې د آی اس آی له مشر سره امریکا ته په سفر تللی دی پرون یې په واشنګټن کې خبریالانو ته ویلي چې د ترهګرۍ په اړه د دوی او امریکا اندېښنه یو شان ده او ټینګار یې کړی دی چې امریکا له پاکستان پرته د ترهګرۍ ضد کارنده مبارزه نشي کولی. هغه افغانستان کې روانو نخولو ته په اشارې زیاته کړه هغه وخت لرې نه دی چې افغانستان یو ځل بیا د نړۍ سیمې او پاکستان لپاره په سرخوږی بدل شي. مهید د خپلو خبرو پر دوام څرګنده کړی چې دوی په افغانستان کې د روانې جګړې پلاوی نه دي او له خپلو شریکانو سره یو ځای به د دغې کشالۍ د پای ته رسولو لپاره خپلو هڅو ته دوام ورکړي. بل لور ته د چارو یو شمیر پاکستاني شنونکي وایي چې پاکستان هڅه کوي امریکا بیرته راضي کړي او واشنگټن ته د پاکستانی پلاوی د سفر اصلي موخه هم همدا ده. امریکا یو ځل بیا په هلمند کې پر طالبانو هوایي برید کړی دی. امریکایي الوتکو یو ځل بیا د هلمند په لښکرګاه کې پر طالبانو هوایي برید کړی دی. ملي دفاع وزارت د یادو بریدونو پخلای کړی او ویلي دي چې په دې برید کې و طالب وسلوال وژل شوي دي. د دغه وزارت مرستیال ویاند پوادمان ویلي چې د دې برید په نتیجه کې د طالبانو یو شمیر وسلې او مهمات هم له منځه تللې دي. په همدې حال کې په هلمند کې د 215 میوند قول اردو ویاند د ډګرمن عبدالقدیر ویلي چې طالبانو تېره ورځ ناوخته پر لښکرګاه ښار او عمومي زندان برید وکړ چې یاد برید د امنیتي ځواکونو له توند غبرګون سره مخ شوی او طالبانو ته درنه مرګ ژوبله وختې ده. نوموړي زیاته کړې چې پر طالبانو هوایي بریدونه هم شوي چې په پایله کې تر 30 پورې وسلوال وژل شوي دي، خو نوموړي دا نه دي ویلي چې یاد بریدونه افغان هوایي ځواک او که امریکایانو کړي دي. غني پارلمان ته وویل د اکوړه خټک مدرسه نه پرېږدو چې د افغانستان راتلونکی وټاکي. افغان ولسمشر محمد اشرف غني د دوشنبې په ورځ د افغان پارلمان له سناتورانو او وکیلانو وغوښتل چې د طالبانو پر ضد د ولسي ملاتړ بسیج کې ورسره مرسته وکړي. غني پرته له دې چې د کوم هیواد یا کس نوم یاد کړي وویل د کوړه خټک مدرسه نه پرېږدو چې د افغانستان راتلونکی وټاکي. نوموړي د ولسي او مشرانو جرګې په خلاده غونډه کې وویل د امنیتي وضعیت بدلولو لپاره پلان چمتو دی او راتلونکو شپږو میاشتو کې به هیواد کې د فتنې روانه څپه ختمه شي. د ولسمشر غني په واکمنۍ کې اول ځل دی چې د پارلمان داسې غونډه جوړه شوه او له امله یې د ولسي جرګې او مشرانو جرګې غړي له رسختۍ د جرګې ته د ګډون لپاره ورغلل. ولسمشر غني خپلو خبرو کې افغانستان کې روانې جګړې او د طالبانو پرمختګونو ته په اشاره وویل د اوسني وضعیت وجه دا وه چې د بهرانیانو د وتلو تصمیم ناڅاپه ونیول شو. نوموړي وویل د نړیوالو ځواکونو د وتلو له امله د رامنځته شویو خطرو مدیریت زموږ او یوازې زموږ مسؤلیت دی. هغه وویل دې برخه کې افغان حکومت د کورني او بهرني تبلیغاتي یرغل سره مخ شو. د ښاغلي غني په وینا ډېرې ګنګوسې اورو لکه دا وضعیت د پټې معاملې له امله دی، کومه معامله نه ده شوې، دو اړخیز تیاری نه و او منځني مشرتبه کې د لږ کمزوري مدیریت له امله دا د شک او ابهام حالت جوړ شو. نوموړي پارلمان ته وینا کې وویل افغانستان له لوی ازمون سره مخ دی او د پارلمان پر غړیو غږ وکړ چې د طالبانو سره د مقابلې لپاره له حکومت سره ودرېږي. افغان ولسمشر د پارلمان غړو ته وویل له تاسو غواړم وګاره کړی چې په ګډه افغانستان روښانه راتلونکی وټاکو. تاسو هر یو د ملت استازی په زرګونو رابطې لرئ، له خپلو پیاوړو اړیکو او شبکو کار واخلئ چې ملي بسیج جوړ شي او د افغانستان دښمن ته پرېکنده ځواب ورکړل شي. هرات کې پر طالبانو هوایي بریدونه شوي، لښکرګاه ښار کې هم سخته جګړه شوې. په لویدیز هرات ولایت کې د هرات ښار لویدیزې خوا ته د انجیل ولسوالۍ هغه کلیو کې چې ښار ته نږدې دي د افغان ځواکونو او طالبانو ترمنځ نښتې روانې دي. هرات ته د کورنیو چارو وزارت د امنیتي معین او 300 ځانګړو ځواکونو له رسېدو وروسته د انجیل ولسوالۍ ځینو سیمو کې د هوایي بریدونو رپوټونه هم ورکړل شول. د هرات په یوشمه نورو سیمو کې هم هوایي عملیات هم ترسره شوي، خو مازدیګر مهال د جګړې د درېدو خبرونه هم د نه رسمي سرچینو لخوا ورکړل شول. انجیل ولسوالۍ کې د دغو نښتو په نتیجه کې یو شمېر خلک هم له خپلو کورونو وتلي او بې ځایه شوي دي.
بلورته د هلمند ولایت مرکز لخرګه خر کې د نن هم د یک شمې پورز د افغان ځواکونو او طالبانو ترمن د سخت جګړې رپټونه تلاس شوه. د ښار شاو خاصمو کې لتیرو دوه شپو راهیسې جګړه روانه ده. د خرمانس کوم نخته پیل شوی سیمه کې د بی بی سی خبريال وای د ورستوی نخته لا کابل لخرګه خر کې هټای او نور ځایونه تړل شوی او د خوراکي توګي بای حمل وړ شوی دی. ویل کېږي چې د سخت جګړې له کابل د لخرګه خر یو شمیر اوسیدونکو خپل کورونه پریخي او د سیند خواته یې پناه وړې ده. د ملي شورا ګډه اعلامیه وای موږ د لاسته راوړنو دفاع کوو او د افغان ځواکونو ترڅنګ ولاړ یو. د ملي شورا غړو د نننۍ فوق العاده غونډې په پای کې یو ګډه اعلامیه صدر کړه او په هغه کې له نړیوالې ټولنې وغوښتل چې په دې سختو شرایطو کې د افغانستان لاسنیوی وکړي. دوی همداراز له طالبانو وغوښتل چې روانې جګړې پای ته ورسوي، اما تاسیسات نه ورانوي او د سولې خبرو ته دې حاضر شي. د ملي شورا غړو همداراز ټینګار وکړ چې د تیرو شلو کلونو لاسته راوړنو ساتنه کوي او اجازه نه ورکوي چې بشري حقونه، د بیان ازادي، د میرمنو حقونه او نورې لاسته راوړنې له خطرونو سره مخ شي. دوی د افغان امنیتي او دفاعي ځواکونو پر ملاتړ هم تاکید کړی دی او زیاته کړې ده چې د اړتیا په صورت کې د جګړې لومړۍ کرښې ته ځي او د هېواد د دښمنانو پر وړاندې درېږي. دغه اعلامیه داسې مال صدرېږي چې په هېواد کې جګړې اوج ته رسېدلې دي، خو ولسمشر غني ژمنه کړې چې وضعیت به کنټرولېږي او ترهګرې ډلې به په خپلو موخو ته ونه رسېږي. او میر رحمان رحمانی طالبانو ته وایي د جګړې زیان عام افغانانو او ګټه یې دښمنانو ته رسېږي. د ولسي جرګې رئیس وایي په هېواد کې روانه جګړه ګټونکی نه لري او زیان یې یوازې عامو افغانانو ته اوړي. میر رحمان رحمانی نن د ملي شورا په فوق العاده غونډه کې د خبرو پر مهال وویل چې په هېواد کې شرایط سخت شوي دي او د دې اړتیا ده چې ټول په یوه خوله او سره یو لاس د شته ګواښونو پر وړاندې ودرېږي. نوموړي وویل سوله د افغانانو حق ته او دې حق ته د رسېدو لپاره ملي شورا د اجرایه قوې تر څنګ ولاړه ده او له ولسمشر سره په بشپړه توګه همکاري کوي. رحماني یو ځل بیا پر طالبانو غږ وکړ چې د خلکو غږ واوري، جګړه ودروي او د سولې خبرې مخته یوسي. د ده په خبره د دې جګړې زیان یوازې افغانانو ته اوړي او ګټونکی نشته چې ګټه هم د هېواد دښمنانو ته اوړي. هغه یو ځل بیا د ولسي جرګې پر غړو غږ وکړ چې د خپلو امنیتي او دفاعي ځواکونو ملاتړ وکړي او د خپلو ولایتونو د دفاع لپاره د جګړې لیکو ته سر ورښکاره کړي. د نیوز پرې چینل لیدونکو دا و د دې ساعت لنډ او مهم خبرونه چې تاسو واورېدل. تر بیا ښې چارې، لوی علامه مل شه.